په پیښور کې سیکان، عیسایان، هندوان او مسلمانان په ګډه د غریب او سپینګیرو خلکو لپاره د روژه ماتي انتظام کوي. د دې روژه ماتي مقصد نه یوازې په دې خلکو کې وړیا خواړه ویشل دي، بلکې نړۍ ته د مذهبي همغږۍ پیغام هم رسوي. یو رضاکار جتندر سنگ په دې یقیني دی چې د نړۍ ټول مذهبونه په انسانیت باور لري. وای موږ لومړی انسانان یو، بیا د خپل دین پیروي کوو او د یو بل عقاید ته درناوی ورکوو. که د دوی اختری غمی خادی نو موږ ورسره ځو، زموږ ملاتړی او که موږ باندې داسې سخت وخت راشي نو دوی موږ سره ملاتړی او ښه پرسکون ژوند دلته تېروو. د روژې په میاشت کې د ښار د سړکونو په کنجونو کې د دغه رضاکارانو لخوا تر 300 زیات بې کوره خلک، پلورونکي، رکشا او ټیکسي چلونکي، مزدوران او سوالګرو ته وړیا خوراک او څښاک ورکول کیږي. د دغه دسترخوان تنظیم کوونکی شاید خان وای، اووه کاله وړاندې دغه وړیا روژه ماتې پیل کړې، خو سږ کال د ګرانۍ له امله د خلکو شمېره ورځ تر بله سیوا کیږي. هر څه نیم په نیمه ډبل شوې ده او خلک چې کوم دلته راځي د سخوان ته د هغې تعداد هم زیات شوی دی. د هغې غټه مسله دا ده چې ملک کې د فاینانشل کرایسس روان دي، نو خلکو سره د پیسو اصل کې ډونیشن چې کوم زموږ ډونرز وو هغې و چې موږ ته 10,000 روپۍ رالېږلې د یو شي دپاره، هغه اوس 1,000 روپو ته راغلې. لکه مطلب زموږ د ډونرز هم هغه دغه استطاعت کم شوی دی د پیسو ورکولو، نو په دې وجه حالات لږ خراب دي. خلک دسترخوان کې هم ډېر خلک راځي او داسې خلک پکې راځي چې صرف 150 فیت پوشه خلک دي. د روژه ماتي تنظیم کوونکو په وینا هر ورځ 15,000 کلدارو زیات مصرف کوي او دا ټول د مخور کسانو لخوا مرسته کیږي. جمعه ګل له خپلو نورو همکارانو سره یو ځای په ښار کې له خپل کور څخه لرې د کارګر په توګه کار کوي او د روژه ماتي د اخیستلو توان نه لري. وای هغوی لپاره سخته ده چې کور ته لاړ شي او بیا واپس راشي. د هغه په څیر زیاتره مزدوران خواړه ترلاسه کوي او هغه پیسې په کورنۍ مصرفوي. بس دا بچت چې بس هغه روټۍ موټۍ لکه بچت پاتې شي، سل 200 روپۍ پیدا به زموږ د غریبانو خلکو ته پاتې شي. لکه دا خو چې موږ کوله بار به په پیسو باندې راغست پکوړې او روټۍ که نه، خو دا اوس دلته بس الله دې ورسره ښه وکړي او الله دې ولا ډېره تېره ورکړي چې د غریبو دپاره دغه کوي. پلار هم د زړه بیمار دی، لکه اپریشن هم ولکه هله په پی می به ویسو بس یو شی یو بل سي. تنظیم کوونکو د 300 کسان لپاره بندوبست کړی خو نن ورځ د معمول څخه ډیر رش دی. د دې ترڅنګ په پارسلونو کې هم خواړه ورکول کیږي چې له امله یې تنظیم کوونکي له خوړلو پرته کور ته ستنېږي. شاهین افریدی، امریکا غږ، پېښور.